شرازو بسم الله الرحمن الرحیم تیر ورځ موږ وینډوز شروع کړی و د وینډوز او کمپیوټر یو څه پیژندنه مو کړی و البته د کمپیوټر پیژندنه مو کړی و د وینډوز پیژندنه مو نه و کړی ویلیم و چې کمپیوټر د یو یونانی کلمې کمپیوټر څخه اخیستل شوی دی چې د شمیرلو په معنا دی او هغه برقي آله ده چې زموږ د خوښې مطابق حسابي او منطقي کارونه سرته رسوي ویلیم و چې حسابي کارونه هغه کارونه دي چې هغه ټوله کار د حسابات سره دي مثال په ډول سره لکه په بانکي چارو کې مغازې او داسې نور ځایو کې او ویلیم و چې منطقي بیا هغه کارونه دي چې هغه د مثال په ډول په منطق پورې اړه لري د مثال په ډول سره ویډیو ایډیټنګ دی یا فار مثال د عکسونو کار کول دي یا په اوازونو کې کار کول دي لکه راډیوګانې تلویزیونونه په دې ځایو کې چې استعمالېږي اخبارو مجلو په دې ځای کې استعمالېږي نن راځو وینډوز شروع کوو چې وینډوز څه شی دی او څه شي لپاره استعمالېږي ګوری شابوش هر دغسې یو وسایل چې جوړېږي لکه کمپیوټر نو دی عموما له دوو برو څخه جوړېږي له څو برو څخه جوړ شوی له دوو برو څخه هر وسایل برقي وسایل لکه موبایل او کمپیوټر او د الکترونیکي وسایل دی معمولا له دوو برو څخه جوړېږي ټوله یوازې دا کمپیوټر نه دی موبایل هم پر مثال داسې نور څه هم دی ټوله د همدې دوو برو څخه جوړېږي اوس کمپیوټر چې دی دا هم له دوو برو څخه جوړ دی یوه ته هارډویر ویل کېږي او بل ته څه ویل کېږي سافټویر ویل کېږي هارډویر د کمپیوټر هغه برخې ته ویل کېږي یا پر مثال موږ داسې وایو چې هارډویر د کمپیوټر پرزو ته ویل کېږي څه ویل کېږي هارډویر د کمپیوټر ټول پرزو ته ویل کېږي او سافټویر بیا د کمپیوټر ټول پروګرامونو ته ویل کېږي نو دا رقم هر موبایل دی پر مثال دا سکینران دی یا داسې نور تلویزیونان دي دا ټوله دغه دوه برخې څخه جوړ شوي یوې هارډویر برخه ده او بله سافټویر برخه ده هارډویر د دې ټولو پرزو ته ویل کېږي او سافټویر د دې ټولو پروګرامونو ته ویل کېږي اوس نو په کمپیوټر کې هم موږ دغه دوه برخې لرو عموما چې کمپیوټر له دغو دوو برو څخه جوړ دی چې یوه ته یې هارډویر ویل کېږي او بل ته یې سافټویر ویل کېږي هارډویر موږ پیژنو چې هغه د کمپیوټر هغه برخه ده چې هغه په لاس باندې لمس کېږي یا وزن او دا ولري چې موږ تاسو یا په لنډ ډول سره وایو چې د کمپیوټر ټوله فزیکي برخه یا ټوله پرزو ته هارډویر ویل کېږي مثالونه ډېر زیات لري مثالونه د مثال په ډول سره ماوس دی دغه رقم کیبورډ دی دغه رقم مانیټر سی دغه ټوله موږ د چې مثالونه ویلی سو د هارډویر مثالونه ویلی سو دغه رقم سافټویر هم د کمپیوټر ټول پروګرامونو ته ویل کېږي د مثال په ډول سره وینډوز دی یا دغه رقم ورډ دی یا نوټ پیډ ورډ پیډ پینټ دغه ټوله پروګرامونه چې دا د کمپیوټر په کومه برخه د سافټویر برخه ده د کمپیوټر ټول پروګرامونو ته موږ څه وایو سافټویر وایو دغه ځینې مثالونه دي اوس نو موږ چې د کمپیوټر شروع کوو یا کمپیوټر کې وینډوز وایو نو موږ تاسو د هارډویر سره زیات کار نه لرو یوازې د هارډویر هغه ځینې مهم پرزې چې د کمپیوټر سره استعمالېږي هغه پیژنو د هغو د استعمال طریقه زده کوو نور د هارډویر که چیرې موږ وغواړو چې سم یې زده کړو نو دغه دپاره موږ باید آی ټي کلاس وایو کوم کلاس وایو آی ټي کلاس وایو نو موږ د آی ټي کلاس نه وایو موږ د سافټویر برخه کې کار کوو او یوازې د کمپیوټر سره موږ په وینډوز کې ځان ولدو چې کمپیوټر باید څنګه استعمال کړو نو د کمپیوټر د استعمال دپاره اول باید موږ د کمپیوټر هغه پروګرامونه وپیژنو چې کوم پروګرامونه په دې کې شته سره کوم پروګرامونه په کې شته چې د هغو جملې څخه لومړی موږ تاسو بیا پر وینډوز باندې کار کوو نو سافټویرونه عموما پر درې ډوله دي پر څو ډوله دي درې ډوله دي چې هغو درو سرو ډولو نومونه بیا دلې درته ولیکو نو ویلې مو چې سافټویرونه مو پر نو موږ ویل چې څو ډوله سافټویرونه لرو په کمپیوټر کې درې ډوله سافټویرونه څو ډوله درې ډوله مختلف سافټویرونه شته چې مختلف ډولونه لري اوس عموما سافټویرونه چې بیا دي عموما پر درې ډوله دي پر څو ډوله دي درې ډوله یوه سیستم سافټویر دی د سیستم سافټویر په نامه سره نومیږي بل د اپلیکیشن سافټویر په نامه سره نومیږي او بل د پروګرامینګ سافټویر په نامه سره دی سر مخلاصو نو دا درې ډول سافټویرونه موږ درو سیستم سافټویرونه هغه سافټویرونه چې د یو الکترونیکي آلې په سیستم کې استعمالېږي په سیستم کې د استفقي کار کوي هغه سیستم سافټویر ول کیږي بل بیا اپلیکیشن سافټویر یا کارالي سافټویرونه چې ورته ویل کېږي هغه بیا د کمپیوټر کې دننه یو خدا سیستم سافټویر هغه سافټویر چې د کمپیوټر په سیستم داخليږي یا د کمپیوټر سیستم په اړه ساتي یا د کمپیوټر په سیستم درته چلند کوي اپلیکیشن سافټویر بیا د کمپیوټر د اپلیکیشنونو یا پر مثال د نور پروګرامونو چې د کمپیوټر ته اضافه کېږي په هغه کې بیا موږ نور کارونه کولای شو یا پر مثال نور اسانتیاوې رامنځته کولای شو او بل بیا پروګرامینګ سافټویر دی چې دغه په واسطه کولای شو چې موږ څه جوړ کړو نوي پروګرامونه جوړ کړو یا نوي پروګرامونه جوړې نو دا عموما موږ دغه درې ډول سافټویر لرو
نو دې جملې څخه لمړې موږ سیستم سافټویر کې ونډوز پیژنو چې پیژنو ونډوز دا به سو ونډوز ده ونډوز چې دې پر دې باندې خبرې وکوم ونډوز دا ستاره په وچ ونډوز د کمپیوټر د سیستم سافټویر څخه دی چې د کمپیوټر او استعمالونکو تر مابینځ ارتباط ساتي څنګه ونډوز د کمپیوټر د سیستم سافټویر څخه دی چې د استعمالونکو او کمپیوټر تر مابینځ ارتباط ساتي موږ وینو چې کمپیوټر عموما د دوو برخو څخه جوړ دی یو هارډویر برخه ده بل سافټویر برخه ده اوس که چیرې د کمپیوټر هارډویر وي او سافټویر نه وي آیا موږ کمپیوټر استعمالولی شو نه شو استعمالولی نو دغه د کمپیوټر اصلي برخه چې دغه هارډویر دی یعنې ډېره مهمه برخه چې دغه څه دی هارډویر دی او دغه څخه راوروسته پسې د کمپیوټر دوهمه برخه چې سافټویر دی دا هم ډېره مهمه ده خو نسبت هارډویر ته زیاته مهمه نه ده ځکه کمپیوټر چې ټول هغه جوړښت لري یا سټرکچر دی هغه ټول په هارډویر کې دی او زیاته برخه او لږ په سافټویر کې نو اوس که چیرې په کمپیوټر کې سافټویر نه وي یا دغه اپلیکیشنونه نه وي نو موږ نشو کولی چې کمپیوټر استعمال کړو نو چې موږ کمپیوټر نه کوو استعمال نو زموږ د کمپیوټر مابینځ ارتباط کړی شو یعنې زما د کمپیوټر مابینځ هغه وخت ارتباط ستا چې زه دې استعمال کړم زه د څخه کار واخلم نو دغه کار زه د شیش په واسطه نه اخیستلی شم د سیسټم سافټویر چې هغه عبارت له چې څخه له ونډوز څخه د ونډوز داسې تعریف وو چې ونډوز د کمپیوټر د سیسټم سافټویر څخه دی چې د کمپیوټر او یوزر تر مابینځ استعمالونکي تر مابینځ ساتي ارتباط ساتي یا کنکشن ساتي او یا په بل عبارت داسې وایي چې ونډوز د کمپیوټر د سیسټم سافټویر څخه دی چې د کمپیوټر ټوله پرزې فعال ساتي څنګه کار کوي د کمپیوټر ټوله پرزې فعال ساتي کاغه تعریف زده کوي کدا غدواړه یو مفهم لري چې د کمپیوټر ټوله پرزې فعال کړلې یعنی کمپیوټر فعال سو دی موږ ته د مابین د کمپیوټر د مابین ته بات وصل شو یعنی موږ اوس کمپیوټر استعمالولای شو او کدا کمپیوټر استعمالونکي د مابین ته بات ساتي خو پرته همدغه موضوع سو یعنی که زموږ هدف دا سو یعنی که چیرې په کمپیوټر کې ونډوز نه وي نو موږ هغه کمپیوټر نو استعمالولای یعنی لمړی خبره دا ده چې بعد موږ په کمپیوټر کې څه واچو ونډوز واچو ونډوز دې صفه ونډوز مختلف ډولونه لري مختلف ورژنونه لري چې په هغه باندې به ان شاء الله بیا وروسته خبرې وکړو او صرف موږ ونډوز وپیژنئ د کمپیوټر چلندول لپاره موږ مخکې خبره کړې وه چار وخت موږ غواړو چې کمپیوټر چلاند کړو نو موږ په کمپیوټر کې د پاور بټن وو کم بټن وو د ونډوز هغه د کمپیوټر تعریف یو مثال چلندول طریقه مو داسې زده کړې وه چې موږ په کمپیوټر کې کم بټن پیدا کوو پاور بټن پاور خپله موږ ویلې وه چې څه ته ویل کېږي برق ته ویل کېږي یا طاقت ته ویل پاور خو نه اصل کې طاقت ته ویل کېږي څه ته ویل کېږي طاقت اوس د کمپیوټر طاقت چې دی هغه برق دی یعنی کمپیوټر کې برق نه نو کمپیوټر خو چلند نه کوي نو پاور بټن پیدا کوو پاور بټن چې کله کار کوي کمپیوټر چلند دی کمپیوټر چې کله چلاند شو موږ دا سې سکرین ښکار کیږي چې دته د ډیسک ټاپ صفه وایي چې یو توای ډیسک ټاپ صفه ورته وایي ډیسک ټاپ صفه کې زموږ د کمپیوټر هغه ټول اپلیکیشنونه یا هغه ټول پروګرامونه یا هغه ټول وسایل پیدا کولای شو چې موږ په کمپیوټر کې ورڅخه استفاده کوو یا ورڅخه کار اخلو نو را پسو د کمپیوټر اول پرد چې یا پر مثال اول سکرین چې مخلاص کې ډیسک ټاپ سکرین دی نو پدې کې دا شاته چې کومه کس کار کوي دته وال پیپر یا بیک گراوند ول کی شرط ول کی چې وال پیپر یا بیک گراوند موبایل کې هم تاسو دا شی پیژندل دي وال پیپر یا بیک گراوند دا شاته سفیت وال پیپر یا بیک گراوند ول کیږي او دا څنګه راوسته دا شکلوته دا هر یو ځانته یو جلا جلا شکل لري او یو جلا نوم لري دته آیکنونه ول کی شی ول کیږي آیکن په انګلیسي کې آیکنز اسو سره جمع کیږي جمع ده او یو آیکن خو یو نه دی نو دته شی ول کیږي آیکنونه یا آیکنز او داغه څخه را لاندې د دې ځای ته ټاسک بار ول کیږي شرط ول کیږي ټاسک بار ول کیږي د دې ځای شبر کیږي ټاسک بار ول کیږي ټاسک بار بیا خپل پر څوبر خپل ویشه څو دي پته سا کی یو بٹن لرو چې دې ته منیو بٹن وایي چې شرط وایي منیو بٹن چې داغه په واسطه کولای شو چې موږ د کمپیوټر یو منیو را خلاص کړو چې هغه ته سٹارټ منیو ول کیږي اوس نو منیو خو موږ انشاء الله بیا وروسته پیژنو چې منیو څه شته او دې ته کوئک اکسس بار ول کیږي د ساحت شبر کیږي کوئک اکسس بار په انګلیسي کې مچې رسدا یک کوئک مانیجر اکسس لاس رسای یعنی ته موږ هغه پروګرامونه چې موږ غواړو چې ژر ورته لاس رسای پیدا کوو او دا خپل ټاسک بار په نام سره دی چې موږ هغه ټول کارونه پر مثال اوس ما یو دا کیم ریکارډینګ را خلاص کړی یم کوم د شاس جوړ خلاص کړی دم هم دا دوه پروګرامونه ما خلاص کړی دي دا ټاسک سول وظیفه سو ټاسک په وظیفه ته وای نو هم دا وظیفه ته موږ خلاص کړی نه هغه موږ ته په ټاسک بار کې ښکار کیږي او دا څخه راځي خاطر دا ساحه ته نوټیفیکیشن ایریا وا چې ته وای
نوټیفیکیشن ایریا نوټیفیکیشن ایریا خپل خبر ته وایي چې وایي نوټیفیکیشن خبر ته وایي او ایریا څه ته وایي نوټیفیکیشن ایریا یان د خبر ساحه چې په دې کې نو موږ هغه د کمپیوټر کې څه ضروري خبرونه ولري هغه تاسو کار کیږي دا هغه رقم کچیری پر مثال کمپیوټر چارج کلاس کیا کمپیوټر پر مثال انټرنیټ سرواس یا کاته سي دا رقم نو چهار سنځي هغه موږ په دې ځای کې کولای شو حل کوو هغه مسجې موږ ته په دې ځای کې څه پکیږي ښکار کیږي نو په دې خاطر دې ته نوټیفیکیشن ایریا وایي نو کمپیوټر چا ور چالان دکو د اسکرټ ډیسک ټاپ صفه وایي صفه ته وایي ډیسک ټاپ صفه وایي دا شاس اکس ته وا دې پر وایي دا هر شکل ته آیکن ول کیږي دا آیکن هر آیکن خپل ځان ته ځنګړی اوس په دې ځنګړی پروګرام رخلا سي او دې ځای کې به موږ دا اوس دا لاندې پټه دې ته ټاسک بار وایي په ټاسک بار کې به خپل څو برخې لرو سٹارټ بٹن کوک اکسس بار ټاسک بار او نوټیفیکیشن ایریا دا ځای موږ په ټاسک بار کې لرو نو زموږ زوري خبردار ده چې بعد موږ د پروګرامونو در خلاصو طریقې زده کو پروګرامونو چې موږ خلاصو نو دا غدا پاره به موږ دلته په سٹارټ بٹن باندې کلیک وکړو چې باندې کلیک وکړو سٹارټ بٹن سٹارټ بٹن موږ ویني و چې سٹارټ مینیو را خلاصي اوس نو مینیو خپل یو لیست ول کیشته ول کیږي یو لیست نو سٹارټ مینیو د کمپیوټر د پروګرامونو یو منظم لیست دی چې هغه کولای شو موږ دغه خلاص خلاص کو او هغه کې د خپل کمپیوټر ټول پروګرامونه پیدا کو نو موږ په سٹارټ بٹن باندې کلیک وکړو په سٹارټ بٹن کې موږ تر سٹارټ مینیو را خلاصي شي سٹارټ مینیو را خلاص ول موږ وایي چې په سٹارټ مینیو کې زموږ د کمپیوټر ټول پروګرامونه ځای پر ځای دي نو هغه پروګرام چې تاسو را خلاصوي لومړی هغه پروګرام دلته پیدا کوي چیرې پیدا کوي پام دې لیست کې کچیر په دې لیست کې نو نو بیا تاسو چې څنګه سټ مینیو خلاص کړ بس ځای پر ځای باندې هغه پروګرام نمبر ته لیکئ د مثال په ډول زه غواړم چې د پینټ پروګرام را خلاص کړم د پینټ پروګرام په دې ځای کې ستا کې زه پیدا کوم کې دا ډېر ستونزې ولري پر مثال پینټ 3D ستا یا پر مثال اسی ساده پینټ کې دا په دې ځای کې نه یا نور اپلیکیشن په آل پروګرام کې ستا نو زه غواړم چې همداغه د پینټ پروګرام پیدا کوم نو بس څنګه مو سټ مینیو خلاص کړ داغه پروګرام نوم ولیکي ډایرکټ تاسو هغه پروګرام پیدا کړئ چې هغه پروګرام پیدا سو پر هغه پروګرام باندې کلیک کوو موږ ته هغه پروګرام راخلاصيږي چې د ډېر جملې څخه موږ د دې پروګرام له جملې څخه لمړی موږ کوم پروګرام وایو د پینټ پروګرام وایو د پینټ پروګرام په سبا د خبرې کو د نن ورځې لپاره هم دومره بس